د دې نظم نامه ده سبې خوند زندگی ده. کله یو سړی ته ګورم، کله بل سړی ته ګورم، کله یو سړی ته ګورم، کله بل سړی ته ګورم، هرې خوا ته مې نیستی ده. سبې خوند زندگی ده. دا پرې شوې سر د چا دی؟ دا پرې شوې سر د چا دی؟ که په مخ کې زخه نه وي بیا خدا سړی هم نه یم. دا پرې شوې سر د چا دی؟ که په مخ یې زخه نه وي بیا خدا سړی هم نه یم. د غسین راوړي مړي د جنگونو میدانونه، د غسین راوړي مړي د جنگونو میدانونه، دا شخصي شفاخانه او دولتي هسپتالونه لټوما لټوما. د غسین راوړي مړي د جنگونو میدانونه، دا شخصي شفاخانه او دولتي هسپتالونه لټوما لټوما. مگر ځان مې پکې نشتا، نه په مړو کې پیدا کېږم نه ژوندو کې پیدا کېږم، نه په مړو کې پیدا کېږم نه ژوندو کې پیدا کېږم. ټول وجود را نورک شوی، هرې خوا ته مې نیستی ده. څه بې خوند زندگی ده، څه بې خوند زندگی ده. ډېره مننه ملګرو.